د کورانیو چارو وزر سرانجو دین حقانی صاحب دا څو عم جلدی چې په ورته مسایل باندې خلک زړه تنشده کړی د خلکو په جوړونه باندې حکومت وکړي داندل مسولیت یو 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 امتیاز نه بلکه یو مسولیت یو کوي الحمدلله وحده والصلاه والسلام علی من لا نبی بعده هو ما بعد محمد صلی الله تعالی او صادق صاحب تا او نن زازای صاحب تا تاسو دلته ته خپل سلامونه ورانږد کوم وعليكم السلام زه غواړم چې یو شی دلته وواځم بعض خلک په دې خبرو کې داسې یو تحلیل ځانته کوي چې کله یو مسول د امارات اسلامي افغانستاني وا خبر کوي چې مثال د خبرې د حکومتونه دي حکومت براسي بل حکومت بولا سې داسې یو تفسیر لزان سره کوي لکه مثال د خبرې چې د دوست محمد خان اولاد او اولاد نابر خان راغې باندې خان اولاد بیا بل نظام ظاهر خان بیا جمهوریت بیا کومونیستانو د 70 سلسله باندې دلته خبره په حکومت ولي کې د نپو نظامو کې یعنی نظام په اسلام کې داس یو کیفیت لري ځده مسلمانان کې پوکم مهرباني غوړه 12 کال د تل ته <applause> <applause> امارات افغانستان افغانستان م... <تصفيق> <تصفيق> اسلامي افغانستان د افغانستان خلک مجاهدینو دی علي قدرالمؤمنين مرحوم ملا محمد عمر مجاهد تر قيادت لاندې کار وکړو خو 12 کال کس زوام ډیر محدود او کسانو بلیدلای بله سبب چی شی و هغه بیعت اسلامي او اطاعت څی دا په نورین ځاموکي نست. معنی دلته دا چې د امارات اسلامي افغانستان ته خپل ګو قرباني او ورکړې د امارات اسلامي افغانستان دلته برپاڅوېده د اعلی قدر امیر المؤمنين شیخ صاحب قيادت باندې دلته امارات او د دي امیر اطاعت په ټول کې بیعت ورکړې ده. بله دا ځانته یو شېده. د حکومت تغیر یا حکومتونه دا ځانته یو شېده. بله حکومت هغه فرق لري. حکومت دا منل لري چې جناب خلیفہ صاحب دا خبره کوي چې و وزیر صاحب تبه دې پوسه کنن ته وزیرې په دې حکومت کې دې خدمت ضرورت پښې تبه نه او موږ ولیدل په امارات کې دا کار کړنې کیږي نن والی بیا ولسوال سی ولسوال والی سی او داینی وخت مثال د خبرې رئیس معين سی معين رئیس سی یعنی دا معمول کار ده معنی دا <applause> داسې دا او مسایلونه د حکومتداري هغه خلک سره خلکو سره مستقیمه تعلق لري دا سید په خیال وساتي سن نو ورسته په دې مسولیت کې راغله دغه مسولیت ته دی خدای پاک ونه سکه مسؤوله یا سبا او نن دی ملت او د مسلمانانو دی وحاکمیت تر مخه مسؤولي کچیر ته په دغه مسولیت کې دا هي ګړی وکي سي دی ملت زړه په لاس راوالې کارونه زر خلاص کې په شفافيتي وکي دلته خپلوي ونه کې دلته مثال د خبرې خپل شخصي منافع په نظر کې ونه لری دلته مثال د خبرې د مسلمانانو په یو رقم باندې خدمت وکي او ځان د مسلمانانو خادم و بولي نوېبا ااو کچیر خدای نه خاصه لتا چې دا غلطی کیږي خلق خپکې یا خپلوي کوي یا خدای نه خاصه شفافیت نه لري یا خدای نه خاصه تجاوز کار کوي په دې کې شک نه سي د محاسبه بلتازه په دنیا کې کی کیږي په آخرت هم کیږي ااو دې نظام یعنی د ټولو کې د حکومت ساتنه بیا د نظام ساتنه بیا د اسلامي امارت حیثیت ساتنه د افغانانو د ټول مسولیت کدام <applause> مسولین دي کدام افراد دي کدام ملت ته کدام ډاکټر ده کدام عالم ده کدام انجنیر ده کدام تاجر ده کدام اقتصاددان ده کدام سال د خبري وزیر صاحب ده کدام وین صاحب ده کدام رئیس ته کیدای ماویند حتی تر مموری نه پوری ولده چې تاسو کله موغ ملت سان تر نس دې کو داسې مشوري یا داسې کارونه نه کو خدای نه خواسته ملت مونږه راضی سي نو خمانه ده د ملت په لید حکومت لری سي کله سي له حکومت لری سي معنا ده د حکومت په هغه اشخاص یا ورس واقعیا به د اشخاص استکیګیا به خدا نه خسته یو بلا بل بلبل راځي هو حقیقت دا د بار بار امارات اسلامي مسؤلین د غټه ست باندېکه خو شیخ صاحب محترم څو واره مخکې د غاص فرمانو صدر کړل تاسو د خلک وزړو نه ځان تر اولي دروازه ځان ته باندېوي تاسو کوشش وکوي د زوري د ملت خدمت وکوي یو بیا خليفه صاحب دا خبره کوي یا مثال نور وزیر صاحبانو مسيران دا خبره کوي معنی دا دسی امارت اسلامي افغانستان کله کو هود لري دته چې د دې زمزپلي ملت خدمت وکي او په سم رقم سره حکومت ولي وکي او خلکو ته مسولین ته د احساس ورکې چې په دې چوکیسته نه سي دائم امتیاز نه لکه داتیر نظامونه بلکې مسولیت بلکې مسولیت ته د مسولیت هم په دنیا کې د ام پاخره کوي نه نه کوربه ځځي صاحب چې شتاچه د کورنۍ او چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی سب دا دور ترګندونی کې تر څو حالات له وسنی وزيات څخه لاخ شي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته هاشمی صاحب ته صادق صاحب ته دا رنګ تل نوستول لیدونکو ته حکومتونه په دوا غاړي قوت نقطې په دوا برخو کې یو د 14 پامنس کې د ولست معلومات خبرمن ویني ولستي خبر ولس حکومت څه معلومات ورکي ولوس په بشپړنه په پر نسبت وغدي حکومت حکومت تر شا ولاړ یو دویم دا چې د حکومت داخلي انسجام په داخل کې د حکومت انسجام ډیر مهم دی حکومت په پا پايښت کې د حکومت په بقا کې ډیر مهم رول لري څو <تصفح> شاند د ولست د حکومت مسولیت او مکلفیت ته د ولست په مقابل کې به تر سره کی لومړی دا چې حق قلمرو چې د حاکمیت لاندې د حق قلمرو جغرافي دغه د حکومت ولایي د निजामداري او د قيادت لاندې د پاغه کې سرتاسري امنیت ټینګ کیږي دغه لپاره حلځلی وکي دغه لپاره لارې چارې وسنجوي دویم دا چې په عام خدمات وړاندې کیږي د خدمات په برخه کې دوه کار وکي صحه په برخه کې د تعلیم او تحصیل په برخه کې او غیره او غیره د نورو برخه کې د خدمات وړاندې کول چې ول وکي د دې ولس رضایت پیدا کیږي ولس اغماتره لزان سره ولري دریم دا چې عدالت تضمین کې تر ټولو مهم اصل چې هغه د اسلامي نظام اصل ده او هم د ټولنې اړتیا او ضرورت ترغه وخت پوري چې عدالت په ټولنه کې تضمینوي ترغه وخت پوري نو ټولنه په خپل سبات او رفاه تر رسیدای شي او نه هغه حکومت چې په جوابي او مستبد شکل باندې په هغه ټولنه باندې مسلت شوي وي هغه بقا او پیدا کوي او یا دوامدار کیږي څلورم د اقتصادي رفاه یا د اقتصادي لارو چارو سنجول دي چې د حکومت او د نظام مکلفیت د چدی خپلو قلمرو یا حاکمیت لاندې وګړو لپاره اقتصادي لارې چارو سنجوي د کارموندنې ابا بار هکته ور سر کار وکي په اين زمان کې هغه كورونا وکي چې د ولست دي ولست دي اقتصادي رفاه دي لپاره کاروي او هم په اين زمان کې دي هغه اقتصادي بنسټونو ته رښتور کې په داخلي ستاباندي 400 کې ولشي هغه د حکومت په بقا کې هم کار وکي او د ولستون پر رفاه داري کې هم نتیجه ور کې د دی دې رورسته کله چې دغه کارونه تر سره کیږي ته ملي حکومت راوستا کوي ملي نظام راوستا کوي یعنی د ولست لمانځه په ملي ستاباندتنور مشکلاتو سره نمخ کیږي واټن د ولست او د حکومت ترمنځ لمانځه دي د دې څهورستې قدرتمند کیږي قدرت تر لاسه کوي په وړ کیږي غختل کیږي هم په داخلي سیاست کې هم په نړیواله ستاباندي کله چې ته په نړیواله ستاباندي قدرتمند کیږي ته خپل اهداف وسېږي یعنی لو ای لو ای هغه اهداف چې مخکې ټاکل دي د مخکې ځان لپاره ټاکل دي په بهراني سیاست کې په داخلي سیاست کې هغه ته د لپاره واضح د پاغې لار بندي او د غیظ خوروسته تکول شي په نړیواله ست باندې د حیوادونو مطرح حیوادونو په سر کې راشي او په داخلي ست هم د سند کې دوه لپاره د نور پرمختیاو د لپاره تا تل خلاص شي وي هغه سرګندوی چې اسلامي امارت هم شانه کوي هغه په دې معنی دی چې دوی خپل داخلي اصلاحات لپاره کار کول کار کړی پيستلاباندي ځکه چې دي دوی تأكيد په دا دا چې زمونږ مسولیت باید مونږ خپل مسولیت باید په سم توګه ترسره کوو او دا دی یو ښه حکومتدارۍ لپاره کی حدې طبيعه چې په نظام کې په حکومت کې حتی په family کې د نظر اختلاف طبيخه برابر ده او دا د نظر اختلاف کېدل شي په مثبت محور باندې مونږ را وڅرخو او وکول شو دی, دی اختلاف نظر څخه د خپل خپلو مشکلاتو د هلکولو دپارادو نظام د مشکلاتو د هلکولو دپارا او بل اخر په لویاسته باندې دنیا سره د سیاسی مشکلات د حلکوله د لپاره لار خلاص کووله هغه څه چې دیرو مشتانو د اسلامي امارت هغه بیان کړي د هغه د چې خپل هغه مجاهدین خپل حق خلک چې د دوی غړي دی او د اسلامي امارت غړي توپ لري هغه خپل مسؤلیتونو ته متوجي کی ترڅو د ټولنې او د حکومت ترمنځ واټن رامنځته کړي کور جواب مننه صادق سباستا کار خلاص ستاسو پرنګ باندې د کورنی او چارو وزیر وروستي سرګندونه چې وای د خلکو باور تر ټولو ارځه نا کا پنګره چابورئ بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم <سؤال> محمدی سیپتا <سؤال> ستا اشیمی سیپتا ازی سیپتا اوم دا ستا سلی دون کو ورې دون کو ته سلام او درناوي وعليكم السلام یقینا ګوره حکومت څه شه دي حکومت ته خلکو ضرورت دي او حکومت له کمزینه پیدا کیږي نه د اسمان نه راولیږي او نه د زمکه نه راټوکیږي د دې خلکو نه راوځي بله تاسو ب بار بار ولیدري هم د مجاهدینو لو خوا نه امد روسته کله د مجاهدینو نه روسته د طالبان غرزنګ راوټو کېده او دوی سیاسي او نظامی حرکت وکړل تاسې باغی کېد با بار بار اوریدلی اوس چې کله جمهوریت له منځه لاړ او اسلامي امارت یو ځل به په اقتدار باندې راغی تاسې په دوی دوه مشرانو نه بار بار د خبر اوریدلی امد وزیر د دفاع هم د وزیر د دا داخلي هم د ټولو مشرانو د خلینه بم دا ورې دلي چې ګوري یاد ساتي چې د افغانان جهاد د افغانستان د د ازادي لپاره او د افغانستان د اشغال د خاتمې لپاره ډېر کی تر ټولو زیاته ونده عام خلکو زمونږ سره غوښتي دا مونږ ته کورونه راکړي دي مونږ سره مرسته کوي دا مونږ ته ماخام شپره کوي دا مونږ ته ډوډۍ را ایستلي دا زمونږه حتی زمونږ په مقابل کې سپرشوي دي حتی چې کل راپور ورغلې دي د تیارو د خوانه چې بمبار شي دي تر ټولو مخکې د کور څنګه شوو د دوه جره څنګه شو دا د جمعه څنګه شو نو دا هغه څه دي چې دوی ورته غوښت کوي چې دا حکومت چې ضرورت دي د خلکو د ضرورتونو په اساس باندې منترাজি او څه ضرورتونه تر ټولو غټ ضرورت دی په انساني ټولنه کې په مملکې په جغرافيې دری اساسي شياند د سر مال او وابرو حفاظت دي دا درې ډیر اړین دي ډیر اساسي دي ډیر مهم دي او دا څوک کولای شي څوک د قدرت ولري څوک چې قدرت ولري دا به ارزي تمامیت ساتلی شي دا به ملي استقلال ساتلی شي او دا به خپل هغه جوړښت سمول شي چې په کوم جوړښتونو باندې حکومت جوړیږي نو حکومت جوړد قوت څخه دی او د قوت یې د کمزې نه سرچشمه اخلي د خلکو څخه سرچشمه اخلي نو په دې خاطر د حکومت او د ملت رومانسکی واټن د پخپله هم د ملت د د خرابوالي طرف ته بي زبون کوي لمانځي او, او هم د حکومت د پایخل لپاره دا غي اغستنی لړزې دی دی. دا سمخې مثالونه موږ په حکومتونو کې لرو کله چې د حکومتونو څخه خلک نه خوابه دي شوې دي کله چې خلکو ته مخاړه ولې دي حتی تاسو فکر وکئ چې د حزب دیموکراټیک افغانانستان د خلک افغانانستان هغه مشر وایي چې د خلکو زور د خدای زور دی مثال بلا تشبيه کنه هغه خوده چې د دې خلکو هغه قوت خوده چې دا پڅ کې دي یعنی سره د دې چې دا غکړې او مګر بیا چې کله خلک خوابه دي شول هغه نظام و نه نیډ وس لکه څنګه چې هاشمي سیبو اشاره وکړه د کی چاک مشته دي چې افراادو ته به اشاره کیږي چتنن وزیر سبب نه دي تنن والی سبب نه منګډیر داسي وزیران وویل دي چې وس رئیسان دي منګډیر داسي والیان وویل دي چنن وزیران دي خبردار ده چې یو خو هغه ته اشاره ده چې هغه پاګه مقتئی زمانہ کې کوم اداره لري پاګه اداره کې باید غکړي د خلکو سره وکی چې هغه اخلاقی وي ام ملیوي ام اسلامي وي ام خلک په زبان باندې راغون کې خلک د ځان نه مم تنافر کوي خلک تو انزجار تمرسوي چې منزجر شي خلک خلک خفشي خلک خوابد شي د چانه د حکومت نه کوم حکومت نه چې د خلکو منتره اوسې دي خلک یې ترشاو ولاړو خلکو سره کومه کړې ده جهادي بریالي توپ تر رسیدلې ده هغه لوی ارزښتونو ته کار کړي دي دغه دغه خلکو ته چې مکوې مرطبس پکګوري می منزرجرکوي می متنافرکوي او مد خلکو تنافر را ولاړوې د دې ترڅنګ باید ادارو تم د دې خبرو اشاره ده چې ادارو تم په غیر مستقیم شکل باندې اشاره ده یعني د مسولینو ترڅنګ د مسولینو ترڅنګ کته وزیرینو تاسره وزارت کې کته رئیسینو تاسره ریاست دي په ديلهس باید هم دې ته مو مستق ی متاول اشاره دا او په غیر مستقیم ډول حکومتي داروه معنا حشمی صاحب د کورنیو چارو وزیر پیوځای کی وای چې خلکو تخپلی غیژې پرانیسي د اسلامي امارات غیژ څومره د خپل میلاد پر وړاندې باندې پرانیسته ده ګوره په دې شک نشته چې دا بار بار شیخ صاحب او د امارات اسلامي افغانستان مشرانو د شیته اشاره کوي او په دې باندې عملم کولای تقریبا ګوره تر ټولو غټ دلیل د عفو ده داسې عفو پسنی وخت کې په دوه لسنی تیر شپې تو او یا تر سلو کولو یې ای ساره نل دل کیږي ګورې تاسو په دوهم جهانی جنگ کې وګورئ چې د اروپا کې کوم دوهم جهانی جنگ سولغه او روس ته سده 16 وکړه تسلیمي د المان را لڅونه دوه میلیونه المانانو خزو باندې تجاوز وسپل ځه هټه دولتونه معلوم دي چې امریکایانو څونه کړي براتانیانو څونه کړي فرانسويانو څونه کړي د غصب سراواخل نور کمونیستي نظامونه تیر سول څونه په یو بل باندې ظلمونه وکړل مثال د خبري چاوس چیسکو د تاسې په پیاده په غزلافیا کې د پهولاندې د یو خزه مړسول یعنی د ما مقصد داته چې دا, دا, دا عفو دون یو واقعي عفو ولا عینن د فتح مکه عفو یې مسلمانان ته ورپزړ کړل سکارل نبی صلی الله علیه و سلم دی علی مکی ته ور ترجمه سوا نبی صلی الله علیه و سلم ته ور تو ال ستا سبه لمخ سره ننڅکه زبلتای سره څکوم نو ور تو ال سته روري دی موږ نیک وراره نو ور تو سید ابو فان تم طلاق نبی صلی الله علیه و سلم پری کول لہذا د بل ساره دوم ساره دا وسکله امارات اسلامیه افغانستان عمومی اپ اعلان کړه پدې کې ټول خلق خلق افسول پدې کې مجرمین ول پدې کې داس خلک ول سره امریکا سره پټول ظلم کې شریک ول د افغانستان په لوټولو کې شریکول د افغانستان اقتصادي خرابولو کې شریکول د افغانستان په غلامي کې شریکول نو دا ټول ته یو عفو وسول دا خپل ډیر غټ غېګ د خلکو ته یمارت اسلامي افغانستان ثابته کړی خلاصہ کړی دا اوس وخت کې سمو وینول او پاو ل امریکا ول نورو جو افغانان راځي دلته څوک سرمایې گذاری کوي څوک خپل املاک مال دي تر لاسکې ای لا خلکو چې حاصل دي چې غس کړی وو یعنی خپل املاک خپل جیدادو نه خپل شیان تر لاس کوي او دلته آزادانه ژوند کوي دا خپل ملت ته غږ لاسو ونه د رالو په دې کې سره لدیم امارات اسلامي افغانستان مسولین سره دا خبري کوي وایلادر خپلږي خپلږي خلاص کوي تراغه <تصفح> الله ملت چې واوري دی ملت مشکلات وګوري دی ملت لزان مرټي ملت مثال لزان مخه پکوي حتی جناب علي قدر مې مومن صاحب هم څو ورده توصيه کړې دی غږيغه اغه پیغامونه استا <متحدث> اخرې پیغامونه د غسي په مجالس کې واليان او وزیران او ټول ته دا توصيه کوي سی تاسو کوشش وکوي چې ملت تاسو خپل نه سی تاسو خلک نه سی دروازه ور تخلاصې پلیګ دی فکر کوئ چې تاسو ټوله مشرانو پر دې باندې ټینګار کوي ګور د دې چې شته معنا د نه د سره تکرارې یعنی معنا د نه د زکل یو شی تکراروم دا موجود ولري نه ز امکان دی ډیر سره لکه واکسین زنه قولم دا, دي دا شی ګټه <متحدث> <متحدث> سي یعنی کچیر یا احیانن په چا کې وی یا په زړه کې وی سي د دې سره د دې علاج ورته شول دی علاج ورته ورته کیږي حتی د عفوم د غسیول ګور عفوه عملی بانه نه واخسته سي د عفوه اعلان شوی و مخکې د دې سي عملی ب عفوه بانه واخلي اعلان وسو سي ټول د عفوه د ترغس خلک ټول اطمینان وسول لهذا دا ضرور نه داسه شتون ولري او دا هم ضرور نه دسي نه بوي زه دغونه به امکان لري شکایت په کومځوي کو پلاس ورغلې او د دې د شکایت پاساس پا باندې دراتلون کی ډیرخت مخاني ولم که ستاپه د دې ک دا هم رازي او په دې ک شک نسته سي حکومت ولې داس یو شایده چې هیڅ امکان نه لري سلپسله خلک درچ رازي په دې ک شک نسته سي یو مامور یو, یو وزیر یو موین دا هیڅ امکان نه لري سلپسله حقیقي ګامونه اخلي یو لصف صدر انسان د اشتباحات چي <استمتنى> ديږي نور شين كيږي نو له هاذا هم د مخنيوه خبره ده هم د زیادت خبره ده هم د نه وجود خبره ده نه نه کور جواب ځکه په وساني وخت کې د خلکو زړونو ته د لار موندني نه پاره د خلکو څومره غوښتنې منل شوی دي خا په هغه شګه غڅو شين چې ما بیان کړی یعنی امنیت تامین شوه د پاکستان کې یو د حقوق څخه مداغه د چدي خلکو ژوند د خلکو ناموس د خلکو عزت د خلکو مال د تامین شوه د ډېر لپاره لا هم حتی روان دي د حکومت لادرسه دا یو حغنده دا, دا په د یوکمد په واقعیتوب کې هم مهمه رول لري او هم د ولې سعودي حکومت ترمنځ د واټن د خدمتولو لپاره هم مهمه حس ده دوه مهمه حس ده چې په اقتصادي برخه کې هم خې حس روان دي یعنی مونږ د لوی پروژو د تطبیق اګه چې مثلا په تیر کې امزا شوې دي یا ب... یو یا ب... یاو... یو یو نمائشې با باندې ځان تخپل کړې و د غوې د تطبیق د نوې حس و... او د دې حس ګړندیتوب دا په جو... جواتوی چې حکومت په دې لټه کې ده چې هغه حقوق چې د ولسون دي غوړ کې شته په زینو مسایلو کې مشکلات شته لکه د تحصیل په برخه کې لکه د مسلو د صحت په برخه کې زینو مشکلات چې رسیدګي شاید ورتنوي شي په نورو برخه کې د ادارو ادارو څخه شاید مشکلات موجود وي چې شکایتونه شي وي چې د خلکو په مخ دروازه نه دخل اسا مثلا خلکو ته په وخه رسیدګي نه ده شوی یا د غو شکایتونه نه دی اوریدل شوی دا ټول مسایل د حکومتدارۍ برخه ده یعنی په حکومتدارۍ کې هر ډول مسایل مطرح کېدای شي او د دې لپاره خپل هغه څوک ډیر متوجه دي هغه څوک چې ډیر رسیدګي په حکومت کې په راتکي واقعي دي یعنی د یکي وزير ده که يوه رهبر ده که يا مير المؤمنين ده يکه رئيس ده هغه دي شکایتونه څه خدمه وړاندي خبري جوه دي ته ډير متوجه ده نظم انداده چې د همدين عمل د دوی مشران يا د اسلامي امارت مشران په دې هرڅه کې دي چې څنګه د ولسمور هم په ځان باندې راټول کې څنګه د خپل حکومتداري چې ده يا د خپل چارواکي چې تا دي د هي حکومتري ته وځوي ځکه که حکومتوري کولي شي همدين نظام بقا تضمين کوي او همدي ولسمور دي حکومت ولس ترمنځ وټنونه لمنځه یوسي دي ولسمور دي, ولس دي حکومت د واټن د تاک څخه هغه چې مونږ په تاریخي له حسبه باندې تجربه کړې ده هغه د بحرانيانو مداخله ده یعنی کله چې د ولې سعودي حکومت واټن لمنځ واټن ختميږي نو په دې برخه کې د بحرانيانو مداخله یا د بندنې خلکو مداخله یا د استخباراتي خلکو مداخله هغه هم لمنځ ځي مونږه خمسه سالو 2014 کې په ترکیا کې یو کودتا وشو چې تقریبا غربيانو تر شا ولاړول خلکو د ټانکونو مخه تزن نو غورځول یعنی دوه تر دونیو مسو خلکو د کودتا مخه ونیوله د مکامل ترکیي د کودتا ما خېډب کړه یعنی د خلکو دل توازونکی چې د خلکو قوت حکومتونو د تضمین یا د بقا په معنا باندې دا چې خلک د حکومت حکومت یا د کوم نظام تر شا ولاړ وي هغه به ی اول زور اول خو د الهيم لاتهړد چې باید هغه یعنی ال پاکستان باید راضي وي په ټول کډنو چې هغه په دغه رضایت په پا پا پام کې ونیسي دغه څهورست د ولسم لاتهړد چې ته باید هغه په نظر کې ونیسي هغه تر لاسه کې او هغه کولای شي د تاسو تا سره کومک وکړي مرسته وکړي چې همستا اقتدار دوامدار شي هم ستا وا کو غزيږي او هم وکولشي هغه دی ولس ستونزې هم هرشي دویم دا چې دی ولس او دی حکومت ترمنځ واټن په ختمېدو کې هم دی ولس کټه دا هم دی دولت کټه دا یعنی ولسی ستونزې هم سره حل کیږي ولس ځان پوکهمداری کې احساسي ځان ځان داسې احساسي چیز په حکومت کې ما او د مونږ ځان خاص یعنی په پیسلام باندې هغه استاد زمونږ په حکومت کې واقع دي واغز مونږ له درد خبر دي زمونږ له رنج خبر دي زمونږ له ستونز او کډاونو څخه خبر دي او هغه ته باید رسیدگی وشي چې دا بیا په خدمات وړاندکولو پر ډېر اړوند چې مونږ باید خدمات وړاندې کوو په <applause> انډول انډولي شکل وړاندې کوو او غا توازن او غا عدالت چې مونږ ورتوي په اسلامي لحاظ باندې هغه په کې تضمین کوو نو بیا کولای <applause> شو چې دی وخی حکومت حکومت ولې تمثيل وکړو معنا سابه حساب د خلکو مشروح وختني تروسه پوری څومره بنل سبي او په کومه کچو ورته رسیدنه شي بي دي یقینا چې ما د خلکو غوښتنې خو کله دا سيوي چې د سي ناسا پیوي مونږه د افغانان خلک له بده مرغه چې کله روسان د تراد نو به د کوپن پنون باندې یو څو چې هغه کتابچاوه به به ورتللی نو دی وی وړیستنی نو نيست از ما خبره په ټوله خلک اوري چې ډیر محسن خلک دی او دلته زاغه وخت کې د درې موچل اورم پنځم سم شاګردوم چې دغه انقلاب هغه ټول جریان زمونږ په مخ کې تیر شو کاغه مالي منو کاغه مامورینو کاغه مداري کوپن بیا خسته کوپن بیا خسته او دا کوپن بچو باقي کې به هر څه موجودو یعنی yani, داسې فقط هغه بار به میواه کسله او هغه داسې نو نور داسې ترکاريبه به غو نور به هر څل ته موجود نو داسې نکې کی یا مثلا مجاهدینو ته به د راشن پون باندې یو څه ورکول ما یو چانه واوري دلوي چې په باجول کې چا ویل چې هلک ستاده دی کور دا بام څنګه ناراضه شي هغه ویل چې راز په غوړی اړو بی بی ما ته فکر وکړه زه په بام باندې غوړی اړو م زه کنه راځم معنا دا چې دوم ربي به درېغه کومکونه هغه خلکو سره وشلو زه ما په فکر دا امدل ته عمل ته د خپل او لاسونو نه داخله کوتړ شو دای تیار خورانه مختصه شولوا دلته هم په پاپ کوپن باندې روغ دي شولوا اول ته هم پراشن باندې روغ دي شولوا همیشب دا کتل او به چې د اصل کال امریکاراله نو به خو سه بډالری وي به خو سه ب12 نو د دا ډالرو به نور هغه غریب خلک چې چا مالدار او به بانکونه خپل ډاکړ بوندونه خبر هوا تعالی کورونه واخل مارکیټونه واخل بانک بیلنس کم سره تر رسیدلیو دا اوسې ژوندونه مرافری یقینا د خلکو مشروخ وختنی دادی او صحیح وختنی دادی دای برحق وختنی دي چې مخکې ما اشاره وکړه چې تاسو دغه څو فاکټوره څو شای نه غیته تاسو بالکل پاملرنه کړی دا و زمنګ هواد په امن کې دي او د دې امن راست باید په تدریجي ډول د خلکو چکم ستونځي دي مشکلات د هغه تر رسیدګي وشي دی ت باید هم حکومت غاړه کیږي دی او دی ته هم خلک باید په تدریج ته لکه متوجي شي چې دا تدریج څه ته وایي تدریجي دولباندی منګه خود بسیاینه ته خود کفایته او ځان بسیاینه ته څنګه رسیدلی شو دا یو طرفه نكيږي مثلا منګه نو شو ویلې چې حکومت به دا ټول کارونه کوي یا منګه د ان شو ویلې چې نه خلک به کی نه خلک او حکومت دواړه یو د بل ته لپاره لازم او ملزوم دي یو د بل په امنيت کې وسامنيت راغله دي داډمن امنيت راغله دي صوبات راغله دي سیاسي قيادت دی یو ټیم پلاسک کې او قمانده هم یو ده پدی کې چاک نشته دي خو د دې ترڅنګ اوسمنګورو چې زمنګ ډیر داسې مشکلات شته په داخله د هواد کې سنګټور ته میلمانو اشاره وکړه د ازازي صاحب اشاره وکړه د تحصیل په برخه کې د کارموندنې په برخه کې یاداسې نور داسې وړي او غټي ستونزي دي یاد د متقاعدینو د حق حقو د تقاعد په برخه کې دا هغه سيتي خلک کې غوړي او خلک د دغه مايشه د سمبول لپاره غوړي چې حکومت ته مراجعه وکړي نور چاته غوچت کې دا خلک به نور چاته غوچت ځته دلته کې کوم ورده امریکایانو ته غوښته او سواغه نشته روسانو ته مخړه و روسان نشته وس خو دلته اسلامي امارت دي وس د استونزې او ته پیدا کیږي عم اقتصادي عم معاشي هم مثلا معاشره ادراس حکومت ادراس حکومت یوه حکومت باید د دوی خبري واوري او څنګه څنګه ویل کیږي چې باید حکومت دروازې دوی په مخ باندې پران استلی وي باید پران استلی وي زدا زدا واما چې تاسو فکر وکړئ د خلفای راشدین په دوره کې دا غي نه روسته دا عامویان او په اباسیانو کې او حتی په عثمانيانو په دوره پوري ا جمعه دا د مولای مولای سیب د یاد امام د مسجد کارنو چې د جمعه پر ورځ باندې اغه تازه وازه او نصیحت کې نیم ساعت یا وسات نا دا د وازه او د نصیحت ځای نه دی محراب او منبر دا دوه سیاسي ټکي دي دا دوه دینی ټکی همدی دیرو پاراباید مونږ اوس نواهیلرو مونږ ول سوالی لرو مونږ ولایتونه لرو دا واحدونه دي وزیران لرو شاروالان لرو او صوی اسلامی حکومت کې ټول مولای سی باندي نو دوی باید د دو جومی پورز باندي هغه جماعتونه ته چې جامع جماعتونه دي اول ته د جومی پورز باندې خلک راضی دي ته باید مراجعه وکي هڅه د عقل لس دقيقه 15 لس دقيقه د وازه او نسیات کوي د حکومت پالیسی بیانې خلکو سره مخامخ کیږي دسی خلک شته چې خپل رئیس دی او هغه وکیل دی یا مثلا هغه امیر د حوزی او د نهي نتیج کور جواب معنا نه